ناصر بھائی د دو ہفتو راسے جمعیت علماء اسلام پنج خاخی کر رہے ہیں دا دا پی ٹی آئی کمزوری دا یا دا جمعیت علماء اسلام دا ورکر اغا پا دے علاقہ باندے یو خپل ورک دے یو خپل سٹرگل دے سو آئے سنگتا سو گو رہے دا تیر دریو کان مسلسل جیوی آئی پا حرکت کے دا کہ ملکی سطح باندے تا سو گو رہے کہ مردان دے پشاور دے لاؤ کراچے دا ارض کے زمگا دا دے حکومت نا اہل حکومت سلیکٹڈ حکومت دا دے خلاف زمگ جدوجہد جاری دے او ہم دغه وجہ دا کم ندوی دا نا اہلی جدا داغ دا وجہ خلق جے وی تر واپس را روان دے تاسو گورے دے گورنمنٹ خلق دا سو ورکڑا آٹھ سال گورنمنٹ دی پا کے پی کے کے حکومت دے کے تاسو مات دا سے یو میگا پروجیکٹ اخایا دا سے یو دا سے یو کار اخایا چاہ دا عوام پا حق کے بہتری خو تاسو ګورئ چته ګرانی ده چته بیروزګاری ده کم وعده چې شوی کم خلکو سره خابونه خولی خلکو ته چې راځي به د بار نه دلته کې به نوکرۍ به دلته کې تاسو درکې دلته به کورونه تاسو ته ملاویږي په کورونو نوکرۍ به وي په لکونو کورونه به وي هغه صرف یو سراب و یو دوکه وه همدغه وجه چې ده جیوی ته خلک واپس را روان دی اصل بھائی دا پی کے 48 عوام و تسم میسیج رکھو بھائی دا پی کے 48 عوام تزمہ دا میسیج دے چھ ستاسو واحد دا جماعت جے وی آئی چھ دا ستاسو مخکم ٹیسٹ کرے دے مخکم دا زمگا ایم این اے گان ایم پی اے گان دلتے تیر شوی دی 10 سال زمگا حافظ اختر علی صاحب دے علاقہ باندھ ایم پی اے پاتے شوی دے تاسو دا وی کارونہ کا تیشے آل لڑی آگا داخل کو مخ کی دی ہم دغ و جدا چدا تاسوین نندل شمولیت ابلوز الو قاسمی کے دین مخکم شوی دے او نورم را روان دی زما دا میسج دے چ تاسو کم خلق پی جنے کم خلق تاسو را پار بہتر دے اغه خلق پی جنے انشاءاللہ تاسو کم مخکم دا کتلی دی او مگا آئندہ انشاءاللہ جمعیت علماء اسلام تاسو سنگ پسنگی او تاسو ہر قسم تاون تا تیار دے انشاءاللہ او تاسو بغور چ نور ڈیر زیاد شمولیتونه موږ سره کېدو والی دي ان شاء الله جی ګرام کتن کو څنګه تاسو ناصر بھائی خبرې وکړلې د دوی د خبرو چې کوم مقصد دی د دوی د خبرو چې کوم مقصد دی کله چې برسر اقتدار پارټۍ نه خلق اوړي نو د دې خبرې مطلب دا شو چې په دغه حلقه کې په دغه یونین کونسل کې یا په دغه وی سی کې حکومت هغه سیز ډیلیور نه کو کم چې د عوامو یا د دغه علاقې تو ضرورت ہو ددی شمولیتن دا سلسلہ سے جوڑا شلا جمعیت علماء اسلام تراضی دا خلق جوک در جوک راضی اواغم پاکستان تحریک انصاف عوام راضی نردی مقصد دا دے جو پاکستان تحریک انصاف کے کمزور اشترے ضرور خان اجازت غالم ڈبل پروگرام پورے دلہ پام